محترم حاضرینو، د روژې مبارک میاشت روانه ده او په ډېر سکون سره او په ډېر وقار او احترام سره فآهسته آهسته او په قراره قراره باندې خپلې آخرنۍ شیبو ته نږدې کېدونکې ده. د دې میاشتې اوله د رحمت عشره وه، هغې تېره سوه. دویمه عشره چې د مغفرت وه، هغې هم په خپل آخرني طرف کې روانه ده او د دې څه وروسته به پر موږ او تاسو باندې د عتک من النار عشره رارسیږي. مبارکه میاشته ده، د خیر او د برکت میاشته ده او په ټولو میاشتو کې د کال په دولس میاشتو کې ډیره د عظمت او د برکت میاشته ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک دی چې د کال په دولس میاشتو کې روژه مبارک دا د ټوله کال د فاره زړه دی. که چیرې دا میاشته پر انسان باندې فشه طریقه سره تیره سي، نو بیا خو الله تعالی د کال باقی یولس میاشتې هم پر انسان باندې فشه طریقه تیروي. که چیرې خدا نخواسته په دې میاشته کې د انسان څه کسل او سستي او غفلت وسي، نو بیا د کال په باقی میاشتو کې د انسان څه غفلت او سستي په طریقه اولا باندې کیږي. حضرت مجدد الفسانی رحمه الله په خپلو مکتوباتو کې لیکلي دي چې د دې حدیث مقصد دا دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې دا میاشته مبارکه د ټوله کال دپاره نمونه ده. که چیرې دا میاشته په عبادت باندې، په ښو اخلاقو باندې او پر انسان باندې د دیندارۍ او د محبت په فضا کې تیره سي، نو بیا خو د دې په برکت الله تعالی دغه اعمال انسان ته په یوولسو میاشتو کې ورپه نصیب کوي. او خدا نخواسته که دا میاشته پر انسان باندې په تفرقه او په غفلت او په نافرمانی او په ګناهونو کې تیره سي، نو بیا خو په راروانو یوولس میاشتو کې هغه سړی د ګناه سه او د الله تعالی د نافرمانۍ سه او د تفرقه بازۍ او د نورو امورو سه په هیڅ شکل باندې خلاصون نسي پیدا کولی. او حضرت مجدد الفسانی رحمه الله دا هم لیکلی دي چې دې میاشته کې چې مځکې ته د الله تعالی څومره رحمت و برکت راځي، که چیرې د نورو یوولس میاشتو رحمت و برکت د دې په پرتله سي، نو د دې دوو مثال دا د څاڅکي و د دریاب مثال دی. لکه د څاڅکي چې پوره دریاب او سمندر ته کم حیثیت دی، د نورو یوولس میاشتو د رحمت و د برکت دا د دې میاشتې و رحمت و برکت ته هغه حیثیت دی. یعنی دا معنا چې د دې میاشتې رحمت و برکت د دې مثال د دریاب دی او د یوولس میاشتو کې چې کم رحمت و برکت راځي د دې په مقابل کې د هغې حیثیت د یو څاڅکي دی، ځکه دې کې د دریاب په مثل باندې رحمتونه راځي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي من حرم الخیر فقد حرم خیر الکل، چې د دې میاشتې د خیر و برکته سه یو څوک محرومه پاتې سو، نو دا عقیده وساته چې هغوی د زندګۍ د ټولو خیر و برکته سه محرومه پاتې سو. او در حقیقت پر مسلمانانو باندې د نیکۍ او د اجرو د ثواب یو سیزن دی. زموږ او ستاسو معاشره ده، تاسو لیدلي چې کله یو سړی تجارت کوي نو تجار باندې خپل سیزن راځي، چې کله سیزن راورسیږي نو دی د نورو ټولو کارو سزان فارغه کی او صرف خپل تجارت ته او خپل وخت ته ځان متوجه کی، ځکه د ده دا عقیده یي که چیرې په دې میاشته کې زه په ښه شکل باندې خواري وکاږم زما د سیزن میاشته ده، نو د دې چې څومره منافع او ګټه ماله راځي د هغې په خاطر به بیا زما د ټولو کال زندگی په اسانه وي. نو زما استاد د مسلمانانو د اجر د ثواب سیزن دغه دی. که چیرې یو مسلمان په دې میاشته کې په پوره طریقه سره عبادت وکړي او په پوره طریقه سره خپل نفس کنټرول کړي او د الله تعالی چې څنګه حکم دی، د پیغمبر علیه السلام چې څنګه طریقه ده، پر هغې باندې دا میاشته تیره کړي، بیا خو د سیزن میاشته دې سړي پر کار باندې واچوله، بیا چې د دې څومره منافع راځي څومره ګټه راځي د آخرت او د دنیا ټولو منازلو کې به انسان سره الله تعالی په هغې باندې اساني کوي. نو دا د مسلمانانو د سیزن میاشته ده.
دا د مسلمانانو د اجر میاشت ده، دا د مسلمانانو د ثواب او د برکت میاشت ده، دا د مسلمانانو د فارغ د مغفرت بهار ده، د مغفرت پسرلی ده. تاسو زموږ په عرف کې کتلی دي زمانو کې یوه زمانه د بهار او د پسرلی راځي، چې کله د پسرلی زمانه کې سړی یو طرف ته ګوري بل طرف ته ګوري، هر قسم سرسبزي ده، هر قسم شنګشتیا ده، هر قسم خوبصورتي او ښایست ده. شنګشتیا غوړېدلې ده، ګلان غوړېدلې دي، خوشبویي غوړېدلې ده، او معتدله او ښایسته هوا پر انسان باندې راځي. د دې معنا دا چې دا زمانه د بهار او د پسرلی. نو د انسان په زندگی کې د روژې مبارکه میاشت ده، دا پر انسان باندې د مغفرت بهار دی او د بخښنې پسرلی دی. لکه پسرلی کې چې هر طرف ته شنګشتیا او ګلان غوړېږي، دی مبارکه میاشت کې چې هر طرف ته ګورې که ماهیان دی په اوبو کې د دې روژاتي دپاره د مغفرت دعاګانې کوي، که خصمانان دی چې کله په غارو کې اوسېږي د دې روژاتي دپاره د مغفرت دعاګانې سهار او ماښام روانې دي، او که مرغان په هوا کې روان دي د هغې د طرفه د دې روژاتي دپاره د مغفرت دعاګانې روانې دي. چې کم سړی روژاتی دی هغې په خوب باندې بده دی، الله تعالی یې په عبادت کې ورشماري. چې کم سړی روژاتی دی د هغې د خولې څه چې کومه سا راخیژي دا سا الله تعالی د الله الله د ذکر په شکل ورشماري، او الله تعالی د دې بنده د توبې په انتظار الله تعالی پر هر روژه مات باندې دې بنده ته یو داسې مستجابه دعا ورکوي چې د الله تعالی په دربار کې د هغې د ردولو هیڅ گنجایش نه وي، چې د الله تعالی په دربار کې د هغې قبولیت خامخار راسي. نو میاشته د روژې مبارکه دا پر مسلمانانو باندې د مغفرت بهار دی، دا پر مسلمانانو باندې د مغفرت پسرلی را روان دی. پیغمبر علیه الصلوة والسلام وایي اصوم جنه، روژه د مسلمان دپاره ډال دی، روژه د مسلمان دپاره صفر دی. فډال و صفر باندې په جنګونو کې سړی د بل چا واری دفع کولی سي، د روژې په ذریعه باندې الله تعالی د انسان څخه د نفس واری دفع کوي، د روژې په ذریعه الله تعالی د انسان څخه د شیطان واری دفع کوي، د روژې په ذریعه چې الله تعالی انسان باندې دنیا کې د انسانانو د طرفه کم مصیبتونه او تکلیفونه راځي، د روژې په ذریعه الله تعالی د هغې دفاع کوي. د نفس تقاضا الله تعالی په روژه باندې ماتوي، د شیطان د وسوسو علاج الله تعالی په روژه کې شی دی، د انسانانو د مصیبتو مشکلاتو سه الله تعالی خلاصون په روژه کې شی دی، ځکه هغې خلاصون په تقوا باندې کېږي، او تقوا الله تعالی روژې روژه د تقوا دپاره بهترین سیزن ټاکلی دی. الله تعالی انسان ته په دنیا کې زندگی ورکړې ده، د دنیا په زندگی کې انسان په نیکو اعمالو مکلف دی چې دی به عبادات کوي، د الله تعالی معرفت به کوي، ځکه د انسان د زندگی مقصد عبادات او معرفت دی. لیکن دې عبادات او معرفت کې د انسان مخ ته چند مشکلات راځي. د ټولو څخه مخکنی مشکل د انسان خپل نفس دی، د خپل نفس تقاضاوي دي، د خپل نفس وسوسې دي، د خپل نفس خطرات دي چې د دریاب د لهرو غوندې د انسان په دماغ کې راځي، او هغې د انسان څخه قسمه قسم تقاضاوې کوي، هغې د انسان څخه قسمه قسم غوښتنې کوي. او د نفس د خطرات امام غزالی رحمه الله لیکلی دي چې د نفس د انسان اولنی دشمن دی، لیکن هغې داسې بدترین دشمن دی چې هغې کله د یو انسان څخه د یو شي تقاضا کوي، نو په هغه تقاضا کې دی دومره شدت کوي لکه یو ماشوم بچی چې په کور کې د یو شي غوښتنه کوي. ماشوم بچی چې کله په کور کې د یو شي غوښتنه شروع کړي، نو هغې په ژړا باندې غواړي، هغې سر د مځکې وایي، هغې په هر کوشش باندې دا غواړي چې دا شی زما لاس ته ورسیږي. چې د رسول فرې هغه شی لاس ته نه یې رسولی، په هیڅ شکل آرام نه کوي. د انسان د نفس مثال داسې دی چې انسان نفس د انسان څخه د ګناه تقاضا روانه کړي، چې د رسول یې هغه ګناه په ده باندې کړی نه ده، د هغې وخته نفس آرام نه راځي. او د نفس تعلق د انسان سره ډېر قریبي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي ان اعدا عدوک نفسک اللتی بین جنبیک، د ټولو څخه لوی دښمن دا ستا نفس دی چې د دې دوو اړخو په مابین کې دی اوسېږي. او چې یو شی د سړي د دوو اړخو په مابین کې د دې د تقاضا څخه به سړی څنګه ځان خلاص کړي؟
دویم لوی مشکل چې د انسان مخ ته راځي په دیندار زندگی کې هغه د شیطان په مثل کې راځي. شیطان سکی انسان ته گناه شایسته کی، انسان ته گناه خوږه کی، انسان ته گناه سپکه کی، انسان ته گناه آسان نه کی. چې کله د درواغو ځای راسي و یاره ته خو درواغ نه وایه، دې درواغو کې فلانکی مصلحت دی، فلانکی فایده ده، فلانکی خیر دی. د شیطان په دې مشورو کې سړی راسي په درواغو کې لګیا سي تر دې حده چې نوم یې په درواغ جنو کې ولیکل سي. چې کله د رشوت ځای راسي شیطان یې ورته آسانه کړي، یاره بغیر د دې خو تجارت نه کیږي او بغیر د دې څه کاروبار نه کیږي او ټوله دنیا په دې اخته ده او ټوله زندگی په دې کې روانه ده. نو رشوت گناه کبیره ده، لیکن د یو مصلحت په خاطر شیطان و انسان ته آسان نه کیږي. امام غزالی رحمه الله لیکلی دی شیطان د انسان داسې دشمن ده چې کله انسان ته دا سودا سوه چې دې گناه باندې بې اخته کوم، بیا نه د انسان سفارش منی، نه د انسان عجز منی، نه د انسان رشوت اخلی او نه انسان په زاریو په عجز باندې پرېږدي چې درسوی په دې ګناه کې اخته کړی نه. او د شیطان هم د انسان سره ډیر قریب تعلق دی. پیغمبر علیه السلام وایي ان شیطان یجری من الانسان مجرى الدم، شیطان د انسان په وینو کې د رګو سره روان دی. او دریم لوی رکاوټ چې د انسان مخ له راځي هغې د خپلو قریبانو په شکل، کله د ورونو په شکل دی، کله د بچانو په شکل دی، کله د تربرو په شکل دی، کله د قریبانو په شکل دی، کله د انسان مخ ته قومیت و عصبیت راوړاندې کی، کله د انسان مخ ته فیغور راوړاندې کی، کله د انسان مخ ته رواج راوړاندې کی، او کله د کور زنان انسان ته متوجه سي چې یاره که چیرې موږ دا خپله شادي او خپل ترتیب په دې شکل باندې تیر نه کړو نو زموږ به پزه پرې سي. نو په دې خبرو باندې، په دې وسوسو باندې، په دې مشورو باندې هغه غریب نه پرېږدي چې درسو یې په ګناه کې مبتلا کړی دی. نو د دې درو مقابله کول، د نفس مقابله کول، د شیطان مقابله کول او د انسانانو مقابله کول، دې ته ویل کیږي مجاهده. او د مجاهده هغه چا ته الله تعالی اسانه کوي چې کم څوک روژه په ښه طریقه باندې ونیسي، ځکه د روژې په زور سره د انسان د نفس جوش کمیږي، ځکه د روژې په زور باندې الله تعالی د انسان سره شیطان قیدوي، ځکه د روژې په زور په انسان کې الله تعالی تقوا پیدا کوي او د تقوا په ذریعه باندې بیا د انسانانو داو، د انسانانو مکر، د انسانانو پریب پر انسان باندې اثر نه کوي. ځکه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام وایي چې روژه چې ده دا ډال دی، روژه چې ده دا صفر دی، او روژه چې ده په انسان کې د مقابلې توان و طاقت پیدا کوي. چې کم څوک روژه په ښه طریقه نسي، بیا به په هغوی کې د نفس د مقابلې طاقت وي، بیا به په هغوی کې د شیطان د مقابلې طاقت وي، بیا به په هغوی کې د خپلو قریبانو، د انسانانو د وسوسو، د هغې مقابلې توان به هم په انسان کې راځي. چې کله انسان روژه په ښه طریقه باندې د خپلو طریقو سره او د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د سنت نقشې سره په ښه طریقه باندې انسان روژه پای ته ورسوي، او چې کم څوک مجاهده وکړي او پر دې مجاهده باندې انسان استقامت وکړي او در مرګه پورې پر دا مجاهده فاته سي، چې نه د نفس خبره منم، نه د شیطان خبره منم، نه د قریبانو خبره منم، زه د محمد رسول الله غلام یم، د هغې د غلامۍ توق مې وغاړه ته اچولی دی، په هره مسله کې زه د هغې خبره منم. نو پر دې مجاهده باندې چې کله د انسان استقامت په نصیب سي او چې کله مرګ راورسېدی د دې زندګۍ په نتیجه کې، زندگی کې مجاهده روانه ده، روانه ده، روانه ده، او د دې مجاهده آخره نتیجه استقامت دی، او پر دې نتیجه باندې استقامت روان دی، روان دی، روان دی، زکندن راورسېدی. او د زکندن پر وخت باندې حضرت جبرائیل علیه السلام راضی، ملائکې راضی، الله تعالی سو وایي ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا، چې کله دې یو ځل دا ویل چې د الله تعالی بنده یم، بیا دې پر دې خبره استقامت وکړي، تتنزل علیهم الملائکه، بیا به د زکندن پر وخت باندې ملائکې راځي او صبر ته وایي الله تخافوا ولا تحزنوا، سړی چې کم څوک در شاته صفات او سپاهي باندې بیره مه کوه،
چې مخ تک منازل روان دي دغه په برکیم حزن او غم مکوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون بیا خو د زکندن پر وخت ملائکه ډیر زلا د جنت هغه منظر لا وشکاره کی چې سړی د دې بعد استاستوګنه په دې منظر او په دې محل کې او صورت و نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخره ورته سړی چې څومره د دنیا شیبې فاته دي دی کې د مرمرګری اوس د شیطان حمله فرتان راځي او چې څومره د آخرت منازل دي پاوی کې د مرمرګری وابشروا بالجنة نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخره ولکم فیها ما تشتهی انفو وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون او دی د جنت زیره ورکی چې د کوم جنت د الله تعالی د طرفه د دوی سره وعده ده او دا غی سرست جنت څنګه ده لکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون جنت کی چې د کوم سړی اشتها ده د اشتها هر شی سړی ته ملاویږي چې د کوم شی کوم غوښتنه ده هغه انسان ته ملاویږي وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون الله تعالى دغه جنت زیر به ورکی نو چې کم چاته الله تعالی روزی په ښه طریقه په نصیب ورکی دا غی په مقابل کې الله تعالی په انسان کې د مجاهدې قوت پیدا کړي او پر دې مجاهده باندې چې سړی در زکندنه پورې استقامت وکړي نو بیا خو د زکندن په میدان کې چې د انسان د بدن سره روح وتلی نه وي الله تعالی به د انسان ته د جنت زیری ورکوي بیا الله تعالی د جنت منازل ورښکاره کوي او بیا ملائکه د ده د مرستې او د ده د کومک دپاره د زکندن پر وخت د ده حضور ته راحاضرېږي دغه استقامت دغه مجاهده دا د هغه نیک وخته په نصیب کیږي چې کوم څوک د روژې نیول او د روژې سرته رسول او د روژې عبادات او د روژې طریقه په ښه طریقه باندې فرضوي چې د کوم چا زندگی په مجاهده او استقامت کې روانه سي نو بیا خو د الله تعالی نصرت د الله تعالی کومک پر هر قدم باندې د هغه انسان سره ملګری د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زمانه کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او د صحابه و زندگی استقامت باندې تیره سوه هغې د نفس معارضه وکړه هغې د شیطان مقابلې وکړې هغې د دنیا د ټولو خواهشاتو مقابلې وکړې هغې ټوله د دین متعلق قربان کړ لیکن الله تعالی هغه انسانان کلو چې د انبیاو سره لاندې د جنت زیری په دنیا کې الله تعالی پر دې کسانو باندې کول حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام به د دې د سلامو د فاره د عرشه سرات ده حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام به د دې د جنتو زیری د پیغمبر حضور ته د عرشه سره وړل حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام به د دې د رضا فی غام د عرشه سره وړي چې الله تعالی د دې سره راضی دی الله تعالی به د دې ځانه سره راضی کوي چې کله د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مدینه منوره کې زندگی روانه شوه د هجرت مبارک دویم کال او د ګرمۍ زمانه وه پر پیغمبر علیه السلام او صحابو باندې د روژې میاشت راورسېده د روژې اولې شپې دي او ډېرې د ګرمۍ او د سختۍ زمانه ده نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته دا معلومات وسو چې د قریشو قافله دا ابو سفیان په مشرق کې د شام سره روانیږي او د بدر علاقه ده پر دې باندې تیریږي بدر یو کلی و د نظر بن حارث بن خویلد په نامه باندې مسما و بعضې وایي چې نه دې ځای کې یو ساو د هغې سوان نوم بدر و بیا د علاقه ټول په دې سا په نامه مسما سو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته د روژې په اولو شپو کې دا معلومات رالی چې د قریشو قافله در روانیږي د شام سه او مکې مکرمې ته ځي او د دې قافلې مشر ابو سفیان دی او د ډیرو مالو دولتو سه لبریزه قافله ده او د بدر پر مقام باندې تیرېدل دي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د روژې په اولو شپو کې مسجد نبوي کې صحابه راوغوښت ورته ای صحابه یو قافله را تیریږي او قافله د مالو دولته سه لبریزه ده که موږ او تاسو د دې قافلې مخ را وګرځوو نو پای کې دومره مال او دولت ته چې شاید موږ به بیا تاسو د مال او دولت د مجبورۍ سره بی احتیاج سو او زموږ تاسو د پاره به د مال او دولت بهترینه نفقه ځکه دا د مسلمانانو د پاره غنیمت ده او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دین او په دې امت کې د ټولو سه حلال نفقه دا د غنیمت نفقه وا ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به ویل بعثت بالسيف بین یدی ساعه
زه الله تعالی د قیامت سمخ کې د توري سره راستولایم. وجعل رزقي تحت ظل رمحي، الله تعالی ما ته زما رزق در توره لاندې ایښی دی. او وجعل الذلة والصغار على من خالف امري، ذليل و رسوا به هغه قومي چې هغوی زما پر دې نقشه باندې زندگی نه تیروي، چې هغې د تورې سره نه راځي او هغوی خپل حلال رزق در نیزه لاندې نه بولي. ځکه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په امت کې د ټولو څه حلال رزق هغې د غنیمت رزق دی چې د مجاهدینو د په لاس باندې ورځي او د غیرو اقوامو څه په لاس باندې ورځي. دا د پیغمبر د امت حلاله نفقه بلل کیږي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابه ته وایي چې د قریشو قافله خو را روانه ده او به د بدر پر میدان باندې تیریږي، او دا قافله د مالو دولت سلبریزه ده، که موږ او تاسو د دې قافلې مخ را وګرځو نو زموږ او ستاسو د نسلونو نسلونو دپاره د مال او د دولت کفایت پکېدی سي، او دا به زموږ او ستاسو دپاره د ټولو څه حلال ترینه نفقه یي. چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام د صحابو سره د مدینې منورې مسجد نبوي کې مشوره وکړه، ابو سفیان چې کله د بدر د شام څخه قافله را روانوي د هغې په سوچ کې داسې سته چې هسې نه د بدر مقام مدینې ته ډېر نږدې دی، ځکه بدر د مدینې منورې څخه 80 میله غالبا پر فاصله باندې دی. نو بدر مدینې ته ډېر نږدې دی، د ابو سفیان سره هلته دا ته هم ورسره دی چې د بدر پر مقام باندې محمد او د هغې ملګري داسې نه وي چې زما د قافلې تعاقب وکړي. هغې د هرې قافلې څخه پوښتنه کوي چې زموږ مخکې خو به څه خطره نه وي. آخر یو قافله د مدینې منورې پر مقام باندې تیرېدله، هغې د اوازه اورېدلې وه. نو هغې ابو سفیان ته ویل چې محمد او د هغې ملګري ستاسو د قافلې د مخنیوي د راوتلو په تیاري کې دي. چونکې د ابو سفیان سره بله لار نسته، د بلې لارې د تیرېدلو بندوبست نسته، نو هغې یو سړی زمزمې غفاري دا په اجرتو مزدوري باندې وټاکی او پر ډېر تیز روه آس باندې واستوی او مکې مکرمې ته اطلاع ورکړه چې ورسه ابو جهل ته او د مکې مشرانو ته اطلاع ورکړه چې ستاسو قافله د بدر پر مقام باندې لوټ کېدونکې ده، که تاسو قافلې دفاع له ځان راورسوئ خو ډېره ښه، که نه موږ به قافله دلې پرېږدو او ستاسو مکې ته به په خالي لاس باندې ځان در رسوو. نو د هغوی څخه مرسته وغوښته، د هغوی څخه مدد وغوښته چې د خپلې قافلې د حفاظت لپاره د بدر مقام ته ځان راورسوئ. چې کله ابو جهل ته حال راورسېدی نو هغه د مکې قریش دې مسلمانانو ته ډېر په خروش او خشم کې و. نو ابو جهل د هغې خلاف په ټوله مکه کې ډېره لو تیاري وکړه او ډېر لوی لشکر یې تیار کړ، او د هغې سره په زرونو کسان ورسره پر هر منزل به یو ورځ 9 شان پر لارې ذبح کول، دویم ورځ به 10 شان پر لارې ذبح کول، او د دې سره زنانې ورسره دي او په ډېر جوش و جذبه کې د بدر مقامله د خپلې قافلې د حفاظت لپاره راغلس. چې کله د روژې مبارکې 12 ورځ وه، پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیا صحابه مدینه منوره مسجد نبوي کې سره راجمع کړه. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابو ته وایي چې اوس خو به ورځو د بدر میدان له او د قافلې ته را رسېدلو وخت را نږدې دی، نو ځکه قافله برابره سوه. د صحابو سره هیڅ وهم د دې خبرې نسته چې یا به مقابله راځي، یا به معرکه راځي، یا به جنگ راځي، یا به جدال راځي، او یا به ابو جهل مخله راځي، یا به دومره لویه معرکې سره مخامخ کیږو. د دې صرف اراده دا ده چې موږ د قریشو د قافلې مخ را برسو. الله تعالی عالم الغیب و شهادت دی، الله تعالی په هر څه باندې عالم دی چې څه به کیږي، لیکن پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته د دې اطلاع نور کی، په دې خاطر د صحابه د ایمان او د استقامت امتحان اخلي. چې صحابه کې څومره ایمان دی، صحابه کې څومره استقامت دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کله د روژې 12 ورځ مبارک باندې د صحابه لشکر تیاروي، نو هغې کې غالبا 313 کسان تیار سو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې د هغې څخه معلومات وکړي، په ټوله لشکر کې 8 دانې توري ورسره پیدا سوې. چې کله معلومات وسو په ټوله لشکر کې 2 دانې آسان سته، 10 دانې اوښان دي، او 3 کسان پر یو اوښ باندې دي. یار 2 پر سپاره یو پر پښو روانې، بیا 2 پر سپاره یو پر پښو روانې، بیا 2 پر سپاره یو پر پښو روانې. او د روژې ګرمي ده او ګرمه علاقه ده، او د مدینې منورې
اگر کلکیم زکی اگر یکنیم زکی پا دی کی پیغمبر علیہ السلام دا صحابہ و سا دا مدینی سا سفر روان کے دول سم اور از باندی دا روجی مبارک اور از او دا گرمی زمانہ و پیغمبر علیہ السلام دا مدینی سا بدر تر روان سا چند صحابہ دی دا چا پلاس کی توری دی دا چا پلاس کی لرگی دی د چا پلاس کی د خورما او لشتی دی او د چا پلاس کی نور سکانی دی فدی نیت باندې چې صرف دا وجیل د قافلی مخ را ګرځ ما درته ویل الله تعالی پر هر څه عالم دی الله تعالی پر هر څه قادر دی الله تعالی نه دا علم ورکی چې معرکه را روانه ده او نه نور ته تیاری ترتیب ورته شي صرف په دې خاطر چې د استقامت د دوی مجاهده د دوی امتحان اخلي چې کله سو منزل ورستا ولسم اتلسم ورز د بدر میدان ترا ورسید د بدر میدان کی چکل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه سره ودرې ده کګوری مختا ابو جیل ده کګوری د ابو جیل په مشرکی زر کسان مسلح ولاړ دي نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د درې سو جرلس کسانو بے سر و سامان خالی لاس د دې چن جانی ساران و سر دا ابو جیل مقابلہ کی ادھرے دے دا دی عددی قوت دا ابو جیل سر زر کسان مسلح اور سر دی دا پیغمبر علیہ السلام سر درے سو دیرلس کسان دی دا ابو جیل پا لشکر کی اوسا و توری دی دا پیغمبر علیہ السلام پا طول لشکر کی اتدانی توری دی او دا دی پا عصر کی دا طول سا بہترین اسلحہ اغا آس دے دا ابو جیل پا لشکر کی درے سو آسان دی دا پیغمبر پا لشکر کی دو دانی آسان تھی قرآن کریم چی کلا دا صحابہ دا نقشہ بیانائی چی صحابہ پا کم کیفیت کی دے لشکر تا ادھرے دو اور تا ایک انما یساقون الی الموت وهم ینظرون دا صحابہ دا سی شکلو لکہ او سڑے چی در دی غاڑا ونی سے او التا دا توری والا ورطا ولاری آغی تور ورطا کشلی دا پر سر وی او تے در دی کالوی ورکشی دی توری والا تے در دا سڑے پا کم کیفیت کی نو صحابہ چی کلا دا قریشو لشکر تا گوری قرآن کریم وی پدا سی کیفیت کی ورطا ولاری پیغمبر علیہ السلام چی کلا او درے دے پیغمبر علیہ السلام حیران سو ورطا اے صحابہ زموش کو دمرا ارادہ نو زموش کو دمرا معلومات نو زموږ خو دومره یقین نه و چې دومره لو معرکه به راځي لیکن اوس زموږ او ستاسو د امتحان ځای را ورسېدی ستاسو سره آیا آیا مخ ته ورځو که پر شا ځو آیا معرکه کوو که پر شا باندې برته تښتو چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د صحابو سره مشوره اخلي نو دې دوران کې صحابه یو طرف ته که ګوري د الله نبی دی او بل طرف تا که گوری خپل زنان و خپل بچی دی اغپا تا یو طرف تا گوری دا اللہ تعالی حکم دے او بل طرف تا دا گوری دا خپل زان مرگ و دا خپل زان در فداری دا نا یو طرف تا دا اللہ فردین استقامت دے او بل طرف تا شهادت و مخت دے نا پیغمبر علیہ السلام بار بار خپل خبر را سرمائی راشکارک اے صحابہ استاسو سرائی دا زمش کو دمرا عقیدنو چو دمرا لو معرک برازی چې کله پیغمبر دوه درې ځله خپله خبره مقرره کړه نو په مهاجرو کې مقداد ابن اسود چې په دې ټوله لشکر کې یو آس د مقداد ابن اسود سره و یو د حضرت زبیر سره و نو مقداد ابن اسود د مهاجرو په نمایندګي باندې ولاړ سو ورته یې د الله رسول ستا پر موږ باندې د چا ګمان دی اے د الله رسول ستا پر موږ د بنی اسرائیلو ګمان دی بن اسرائیل چې د موسی علیه السلام ورګری وو چې کله به د سختۍ ځای رالی معرکه به راله د مرګ و د غم ځای به رالی نو بره به دوی موسی علیه السلام ته ویل ول فاذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون ول ته ستا رب ورسې معرکه و مقابله وکړې موږ به درته کښینو ورته د الله رسول ته پر موږ د بن اسرائیلو ګمان کوې ورته فاذهب انت وربک فقاتلا انا معکما مقاتلون تو استا رب در زی قتالا پا خدا قسم پر یو طرف دی مجوانیو پر بل طرف دی مجوانیو مخت دی مجوانیو شات دی مجوانیو چی پر کم زی استا دا خولی چاس کئی رازی پر اغا زی با زموج دا بینو ولی بیش چی گلا می خدا دی بنی اسود تسالی فیش کلا نو دی وقتی دا انصارو تسالی نست نو پیغمبر علیہ السلام بیا خپل جمله را گرزی صحابه و سرائی مده
انصارو کے سعد ابن معاذ ډیر مبارک صحابی وو. سعد ابن معاذ ولاړ سو لید الله رسول امننا کا وصدقنا کا مرستا آسمانی خبری منلی مرستا په آسمانی خبرو کې ستا تصدیق کړی دی ورته اوسل حبال من شئت وقت حبال من شئت چې د چا سره رسی فری کوي دوستی ور سره قطع کوي معرکه او مقابله کوي هم ستا خوښه ده او که د چا سره د دوستی رسی وصل کوي صلح کوي هم ستا خوښه ده. ورته د الله رسول په خدای قسم که ته موږ ته وایې چې دا آسان په دې اورونو باندې ګډ کوي موږ به پر شا ولاړ نه سو. که ته موږ ته وایې چې په دې دریابونو باندې غوټه سې موږ به پر شا باندې ولاړ نه سو. والله لو امرتنا ان نحيط البحار لنخطها ولا يتخلف عنا واحد. بخدا قسم کتوه چورونه تور غټکه ورونه تور غټکیږي خو یو قدم پر شا باندې تلای نس. چې ګله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته د انصار هم تسلی رااله نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابو ته وی چې صحابو الله تعالی ستاسو د استقامت امتحان اخسته نور به ستاسو نصرت او مدد الله تعالی د اسمان نه سکے. چې کله د سهار وخت لمر پر سر باندې راښکاره کیږي او د بدر ګرمي ده او د بدر ریګونه دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د چند جان نصارانو صحابو قطار او صف برابروي او د دې په مقابل کې ابوجهل د خپلو کسانو صف برابروي. پیغمبر هم د دې صف مخ ته ولاړ سي چې څوک راوتلی هغه صف سیده کوي لکه لمانځه کې چې صف سیده کیدل غواړي پیغمبر به په جنګ کې دغسې صف سیده کوی. ابو جهل هم د دې خپل صف په مخ ته ګرځي خپل ملګري سیده کوي. د هغې عادت د دې دا و چې یو ځل به د صفونو څخه چند کسان مخ له سره راوتو هغې به خپله معرکه سره ازمویله د هغې څخه وروسته به عام صفونه پله ګډېدل. چې کله صفونه برابر سو نو غرمه ده او ګرمي ډېره تیزه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دپاره د صفو په اړخ کې صحابو د خورماو د فاڼو څخه کوچنۍ کوډل جوړه کړه چې هغې ته عریش ویل کېدل. او چې کله سړی بدر لولورسی نو په بدر کې مسجد عریش پر هغه ځای باندې جوړ دی چې پر کوم ځای د پیغمبر کوډل ولاړه. د قریشو د لشکره څخه درې کسان راووت، عتبه راووتی، شیبه راووتی، ولید راووتی. عتبه او شیبه سره ورونه دي او ولید د عتبه بچی دی. نو چې کله درې سره کسان په جنګي زغرو کې ملبوس راووتو او د صف مخ ته ودرېدو او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته آواز ور وکړې ول یا محمد اخرج الینا اکفاءنا. اے محمد زمر هم جنس انسانان یو ځل مقابلې ته راوباس. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د صف صدرې صحابه ور ووتو. عوف معوذ او عبدالله بن رواحه دا درې کسان ور عوف او معوز دا سره ورونه وو. عوف او معوز او معاز دا د حضرت عفرا زامن وو. د فلار نوم یې حارث وو، د مور نوم یې عفرا وه. عفرا صحابي زنانه وه. د عفرا دا خصوصیت وو د هغه زنانې د دې یو ځل د حارث سره نکاح وسو. د حارث درې بچانو عوف او معاز او عوف معوز معاز. بیا د دې د بکیر بن علیل سره نکاح وسو. د هغې سه څلور زامن وو ایاس عاقل خالد عامر. وہ بچانے ہو لیکن ددی دا خصوصیت ہو کہ وہ سر بچانے دا پیغمبر پسف کی پجنگ بدر کے حاضر چی کلا عوف او معوذ او عبداللہ ابن رواحہ دا جنگ صفو تو روہ تو نو عطبہ چونکہ دی ٹول نقاپوش دی صرف سترگی شکارا دی او پر خپل سوار لیو باندی ناس دی نو عطبہ دا دی سپرتن کی وی من انتم تاسو سو کیا است تاسو څوک زموږ مقابلې لرالاست. هغه ورته وایي نحن رهد من الانصار موږ د انصارو څه کسان. هغه ورته وایي انتم رجال کرام تاسو خو ډېر شریف خلق یاست ستاسو معارکې له موږ نه راغلي. لا حاجت لنا الیکم زموږ و تاسو ته څه ضرورت نشته نه ستاسو سره مقابله کوو. ورته وایي موږ ستاسو مقابلې له نه راغلي تاسو برته پر شا ولاړ شئ. مرای بیا پر پیغمبر باندې نارے کیول یا محمد اخرج الینا اکفاءنا. اے محمد داسې کسان او بس چې زما خونی رشتہ ور سره شریک کړي
چې زما د قوم کسانی زما د قبیلې کسانی چې زنن د خپل قوم او قبیلې سره خپل طاقت معلوم کوم داسې کسان او بس زده دې انصارو سره د فردی خلق دې دې سره معرکه نکوم ته زما خپل کسان را لو بس زما د قریش سره او بس پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغې ته ورناره کې وای تاسو واپس راسئ چې کله هغې واپس رالو پیغمبر د صف مخ ته ودرېد ورته یا بني هاشم خذو بحقکم اے بني هاشم چې خپله د پیغمبر قبیله ده د الله پر حق باندې ودرېږې بار ورته اخرج یا علی علی راووزه اخرج یا حمزه حمزه راووزه اخرج یا ابو عبیده ابو عبیده ابن حارث دا درې کسان راووتو ټول درې سره د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د قبیل کسان نو چې کله ورل عتبه بیا ورته وایي تاسو څوک یاست من انتم څوک یاست حضرت علی ورته وایي انا علی زه علی یم هذا حمزه دا حمزه دی دا ابو عبیده دی نو هغه ورته وایي نعم انتم رجال تاسو زموږ د مقابلې خلک یاست حضرت علی رضی اللہ عنہ چونکہ دی کہ کشر دے نو فاغی دری کہ ولید کشر دے اغی دا عطبہ بچے دے دی دو مقابلہ رالا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ فا عمر کی درمیانہ دے دی مقابلہ دا شیبہ سر رالا حضرت ابو عبیدہ فا عمر کی لرزیات دے دی مقابلہ دا عطبہ سر رالا حضرت علی فبارکی چونکہ اللہ تعالیٰ پر عرش باندی لکلی وچے اسد اللہ و اسد رسولہ نو حضرت علی پا اول وار باندی دا حضرت عطب دا ولید سر پا واقعی پا تر باندی ولید قتل سو حضرت حمزہ خپل مرگر شیبہ قتل کے دا عطبہ و دا ابو عبیدہ دا دوار واریان پر لو سلو او دوار سر زخمیان سلو دا عطبہ پا تر باندی دا ابو عبیدہ دا شپ ریس ولو دوار دا اسام سر اول بیتو حضرت حمزه و حضرت علی رالو عتبه هم پس قتل کے او ابو عبیده د غسی په زخمی حالت کې راوړی د پیغمبر مخ ته کې شو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته حضرت ابو عبیده و یا رسول الله الست شهیدا ای ما تب الله تعالی شهادت را نکی پیغمبر علیه السلام ته بلا انا علی ذلک لا شهید زفر دی باندې گوایم چې الله تعالی بده دې زخم ستا ته شهادت رکی چې کله د دې درو معرکه فایته ورسیده نو دی وخت کې د قریشو یو ډېر لوی فالوان عبیده ابن سعید ابن عاص دا د دې سره مقابلې او میدان ته په ډېر جوش کې راووته چې په ټوله مکه کې د هغې د مقابلې توان د چا سره نه و او د هغې دا سر در نوکه پورې بدن ټوله په اوسپینو په زغرو کې پیچلی دی صرف دا سترګې ښکاره دي او هغې په ډېر جوش کې میدان ته راشه اوس صحابه کرام ډیر حیران دي چې د سعید د دې مقابلې ته به څوک ورځي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابي حضرت زبیر دی حضرت زبیر د جنگ پر میمنه باندې پر راسته طرف ولاړ دی جنډه یې په لاس کې ده حضرت زبیر رضی اللہ عنہ د خپل جنډه داسې په مځکه کې وواله او په منډه باندې میدان ته پر پښو باندې ووته هغه پر آس باندې سپور دی پر پښو باندې ځان ورسوي د حضرت زبیر رضی اللہ عنہ چونکہ ہجرت د حبشی ہجرت کړی و د مکی سا او د حبشی والا یو مخصوص فن د حبشی والا فن دا و چې د لیرې سه یو څوک په برچه باندې ویشتل لکه حبشی چې په غزوه احد کې حضرت حمزه رضی اللہ عنہ یو کاڼی ته کښېناستې د لیرې سه بره په برچه باندې وویشتې نو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ په حبشه کې دا فن زده کړی حضرت زبیر رضی اللہ عنہ د میدان په مابین کې د لیرې ځاسه ورته کښېناستی چې کله د برچې واری ورباندې وکړې نو هغه برچه سیده ورله د هغه په دې سترګه کې ولګېدله او د هغه برچې نوک د هغې د دې ځای سره ووتې او هغې د آسه سره یې لس چې کله هغې د آسه سره یې لسو په صحابو کې یو دم په زوره په ټوله غزوه بدر کې د نعره تکبیر اوازونه پورته سو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ منڈی کے دا کافر پر دے سینہ باندھ کے شہید ناستے دا برچہ را کا شہید کا شہید اخبل برچہ نہ راخیش آخر دا برچہ یو طرف و بل طرف تک رکلا او دا ڈیرہ کشوال سورستہ دا ڈیرہ زور سورستہ اگا برچہ را اوقتلا او جی کلا میدان جنگ در آلے پیغمبر علیہ السلام دی اخبل سینہ و ذکر پوری ونی ہوئے او بیا پیغمبر علیہ السلام پا خواست اگا برچہ جنو گشتلا
چې څومره د پیغمبر حیات او د پیغمبر په حیات کې د پیغمبر سره اغبر چور سره و بیا خلفاو سره پاتې دل فاتې دل درننه پورې اغبر چې د مصر په میوزیم کې پراته ده. چې کله عبیده ابن سعید ابن عاص میدان جنگ کې قتل سو نو دې وخت کې قریش او ابو جهل د عام عملې حکم وکړ. د پیغمبر علیه الصلاه والسلام صفونه دي او د صحابه صفونه دي او دا غرکم د کافرانو د قریشو صفونه د بدر په میدان کې پلګنیش. پیغمبر علیه السلام در دې وخت پورې په عریش کې ناست دی او سعد ابن معاذ د پیغمبر د چوکیدار په شکل ناست دی. چې کله جنگ پلګړ نو پیغمبر علیه السلام د دې عریش سره ووته او دعا یې شروع کړه. چې دعا یې شروع کړه اللهم انشدوک وعدک وعهدک فإن تهلك هذه العصابه لم تعبد. یا اللہ زما سر خپل وعد فرکا, یا اللہ زما سر جس کا معاہد کرے دے عہد فرکا, یا اللہ کدا سو ڈالا دا صحابہ فدی میدان کے قتل سی بیا بدمزے کی پر مخصتا عبادت سو کئی دعا کئی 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 آخر دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا وجو سفٹو یا لس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بے اللہ من جسنی ما وعدتنی, یا اللہ چکم وعدہ دی را سر کرے دا وعد فرکا, وإن لم ان تهلك هذه العصابة فلن تعبد في الأرض, يا الله كدا مبارك دل د صحابو هلاكسي بیا بستا فمزک کی سمر سوک عبادت کئی. چی کما گواہی د میدان بدر کی د صحابو د فار رالا د مزکی پر مخ بیا د چا د فار نرالا, چی د پیغمبر په خپل باندې کدا چند کسان دل ته شهیدان سی بیا د مزکی پر مخ باندې عبادت سو کئی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په دعا کې لاسونه شوروي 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 دا غي سروسته چې کله جنگ ډیر په زور کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پر سجده باندې پریواته. حضرت علی رضی اللہ عنہ وایي چې درې ځله د جنگ میدان جنگ سره وتم, چې کله رالم پیغمبر به بیا پر سجده باندې پروت دا دعا ویله, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث, ورته بیا به ولاړم چې دوباره به رالم بیا به پیغمبر په سجده باندې پروت. دریم ځل به مې تاب نه کېدی په میدان جنگ کې دوباره به رالم بیا به پیغمبر علیه السلام سره سجده باندې. آخر حضرت ابوبکر چونکې د پیغمبر ډېر عاشق صادق هغې راغلی پر پیغمبر علیه السلام یې پټو واچول, پیغمبر علیه السلام یې پسینه پورې ونیو او راپورته کړ ورته, یا ایها النبی حسبک, اے د الله نبی بس دی, فقد لححت ربک, تا خپل رب ته ډېره ژړا او ندا وکړه, بس دی نور ژړا مه کوه نور ودرېږه. د قریشو صفونه په لګړ دي, د کائناتو عجیبه منظر دی. زما دا عقیده ده چې داسې منظر مځکې و اسمانو په ټولو کائناتو کې بیا لیدلی نه و نه به بیا وویني, ځکه په هغه وخت کې په کوم قسم خونی رښتې دي ټوله سره خپل قریبان دي, یو د بل په مقابل کې د اسلام په خاطر باندې تورې فلاس او یو د بل سر سرونه الوزی. تاسو ګورئ د قریشو په صف کې عبدالله ولاړ دی, د مسلمانانو په صف کې ابو عبیده ولاړ دی. چې کله جنگ په لګړیږي ابو عبیده په اوله توره باندې د خپل پلار سر پا وکړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ویلي کل امت امین, هر امت الله تعالی یو امین انسان ورکړی دی, و امین هذه الامه ابو عبیده, زما د امت امین انسان چې دی ابو عبیده دی. دې طرف کې حضرت عمر رضی اللہ عنہ د مسلمانانو په صف کې ولاړ دی, د دې په مقابل کې عاص بن هشام د ده سکه ماما دی. دویم مقتول په بدر کې دا حضرت عمر د عاص بن هشام سر پا وکړي چې د خپلې مور سکه ورور دی. دې طرف ته ابو بکر دی د مسلمانانو په صف کې, د کافرانو په سفر کې عبدالرحمن ولاړ دی, دا بچی دی دا فلار دی. د جنگ سره وروسته چې حضرت عبدالرحمن مسلمان سو نو فلار ته وایي, فلاره د بدر په میدان کې ډېر ځله زما در تورې در سایه لاندې رالې, لیکن فلارنۍ شفقت برته به مې بچاو کلی, فلارنۍ محبت پلار ورته بچی په خدای قسم په ټوله بدر کې زما د زړه تمنا دا وه چې د عبدالرحمن سر زما په توره باواسي. دې طرف ته ابو حذیفه ولاړ دی, دې طرف ته عتبه دی دا بچی دی دا فلار دی, دې طرف ته شیبه دی, دې طرف ته حذیفه دی دا اکا دی دا وراره دی, دې طرف ته ولید ولاړ دی, دې طرف ته حذیفه دی دا ورور دی دا بل ورور دی, دې طرف ته ابو جهل ولاړ دی, دې طرف ته عیاش ابن ابی ربیع ولاړ دی, دا دواړه سره ورونه دي. هغه ابو جهل ابن هشام دی, دا ابو عیاش ابن ابی ربیع دی, پلرونه سره جلا دی په مور دواړه سره ورونه دي. دې طرف ته طلحه ابن عبید الله ولاړ دی, دې طرف ته عثمان ابن عمیر ولاړ دی, دا سره وراره وکا دی.
دی طرف ته مصعب ابن عمر دی، دی طرف ته ابو عزیز ابن عمر دی، دا دواړه سره ورونه دی. د مسلمانانو په صف کې حضرت علی دی، د کفارو په صف کې حضرت عقیل دی، دا سره ورونه دی. د مسلمانانو په صف کې حمزه دی، د کفارو په صف کې عباس دی، دا دواړه سره ورونه دی. او دی طرف ته د الله رسول دی، دی طرف ته د ده په خاندان کې عباس ده په مقابل کې ولاړ دی. د کائناتو عجیبه کہانی ده، عجیبه ترتیب دی، او د کائناتو په دې شکل خونی رشتې دي چې د دین په خاطر باندې د روژې مبارکه میاشت ده، یو د بل په مقابل کې برسر فیکار دی، او یو د بل مقابل کې دا تمنا کوي چې د ده توره د ده سر زما په توره باندې فاواسي. چې کله حضرت ابوبکر رضی الله عنه د جنگ دوران کې پیغمبر علیه السلام راپورته کوي، د حضرت ابوبکر دا یقین سو چې د پیغمبر دغه ژړا الله تعالی تقبل سوه. یو دم پر میدان بدر باندې سربیره غرز رالی، پیغمبر علیه السلام چې دې غرز ته ګوري ورته یا ابوبکر ابشر، ابوبکر زیر در کوم، هذا نصر الله لقد اتاکم، هذا جبریل لقد اتاکم لنصرکم، دا جبریل امین ستاسو نصرت لرا ورسېدی. آخذن بعنان فرسه، جبریل د خپل آس جلو نیولی دی، یقود سنایاه الغبار، د هغې پر غاښو د جنگ ګرځونه پراته دي. نو چې د سترګو رف کیږي، چې کله شی جنگ په لګړیږي، د دې سمخ کې شیطان رالی. شیطان د حارث ابن هشام لاس نیولی دی، حارث ابن هشام د ابوجهل ورور، او په ډېر ښایسته موډ خوشحالی کې را روان دی. حارث دا لاس ورداید کی چې یا حارث لا غالب لکم الیوم، اے حارث پر تاسو باندې نن هیڅوک نشي غالب کېدی، و انی جار لکم زه ستاسو ملګری یم. لیکن چې کله د سترګو فرف کی حضرت جبرائیل را ورسېدی، زر 1500 فرشتې ورسره دي. په دویم دفعه کې حضرت میکائیل علیه السلام را ورسېدی، 1500 فرشتې ورسره دي. نو زر قریشان زر فرشتې. شیطان چې کله د فرشتو دا ولیدو، نو شیطان منډې کلی د میدان جنگ سه، چې کوم طرف ته دریاب دی فردی طرف باندې زغلی، او سو یا الله وعدم ير و ربی وعدتنی و وعدك الحق، زما سره دی وعده کړی، دستا وعده بر حق ده، که هر څوک نن تباه کوي یا الله ما به پرېږدې. شیطان چیغې وی، حارث پس نارې کې چې سړی پر کوم باندې منډې وی، دی ورته انی ارا ما لا ترون، زه چې څه وینم ای حارثه ته هغه نه وینې، انی اخاف الله رب العالمین، زه د الله سه بیرېږم چې ما تباه کوي. نو شیطان په منډه ولاړې په دریاب کې غوټه سو. چې کله زر فرشتې او زر قریشان مقابلې ته سر رالو، نو د سترګو فرف کې اویا کسان قریشان قتل سو. د سترګو فرف کې اویا کسان قریشان د مسلمانانو په قید کې رالو، او نور ټول سره وګرځېدل. څوک د مکې فر طرف باندې په تیښته ولاړو، څوک په بل طرف باندې، صرف پیغمبر او صحابه د بدر په میدان کې صرفات. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اکا حضرت عباس عجیب سړی و، د عامو انسانانو قد دا شپږ فټه وي، د حضرت عباس رضی الله عنه قد دا به اته فټه و. حضرت عباس چې به کله آواز وکړي، نو د هغې ناره به در ډېره زیاته په میلونو به د هغې ناره تله، او چې کله به یو دم چیغه وکړه، ډېر ځله به د زنانو د نسه سه حمل د بیرې سه ساکت سو. او دی چې به کله پر آس باندې سکورو، نو د پښې به پر مځکه ورسره څکېدلې. یو کوچنی صحابي دی، انصاري صحابي دی، ابوالیوسر، هغې د حضرت عباس رضی الله عنه لاسونه در شاور تړلي دي، او در دې لاس یې نیولی دی، او پیغمبر علیه السلام لی را روان کړی دی. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې ورته ګوري، د هغه صحابي سر د حضرت عباس د نامه سره برابر دی، او د عباس لاسونه در شاغ صحابي تړلي دي، او رالی پیغمبر ته ودرې، ای د الله رسول، عباس خو میرا ورساوی. عباس ډېر شرمنده دی چې ځان ته ګوري، دې صحابي ته ګوري، او د خپلو تړلو ته ګوري، چونکې عباس د قریشو په صفو کې راغلی. حضرت عباس رضی الله عنه پیغمبر علیه السلام ته ویل، ته وراره، په خدای قسم دی بچی نه یم تړلی، یو بل مخلوق په ځان باندې پوه نه سوم چې چا وتړلی. نو هغه ابوالیوسر صحابي را وګرځېدی، ورته یې د الله رسوله، دا درواغ وایي، دا کاذب دی، دا درواغجن دی، په خدای قسم ما تړلی دی. پیغمبر علیه السلام ته اسکت، فقد ایدک الله بملک کریم، ته لږ پټه خوله سه، الله تعالی ستا په یو ډېره زورورو ملایکه باندې تایید وکړي. چې کله جنگ پای ته رسېدونکی دی، د ټولو سه اولنی سړی چې مکې ته ځان ورساوه، حسیمان ابن حابس الخزاعی،
چې کله په منډه راغلی مکی له د جنګه سه ورسېدی مکی ته، د مکی په حرم کې نارې کې خلکو ابوالحکم قتل ابوالحکم د ابوجهل کنیتو، ابوالحکم قتل عتبه قتل شیبه قتل ولید قتل امیه قتل فلان قتل فلان قتل، چې چیغې کې د مکی په حرم کې. صفوان دا د مکی په سردارانو کې د مکی و حرم حتیم ته ناست دی. مرو خلکو ته وایي دا سړی ونیسئ، دا پاگل سوی دی، دا لیونی سوی دی، دا سوی دی. ورته وایي په خدای قسم فاگل نه یم، د سترګو لیدلی حال درته پیشوم. صفوان وایي تاسو د ده امتحان واخلئ، تور تو صفوان څنګه سو؟ مره دی خلک پوښتنه کوي چې صفوان څنګه سو. ورته وایي صفوان هغه دی د مکې و حرم حتیم ته ناست دی، لیکن په خدای قسم د ده فلار امیه ما په خپلو وینو لړلی د بدر په میدان کې په مړو کې پروت ولیدی. چې کله آوازه جوړه سو نو په ټوله مکه کې غم جوړ سو، په ټوله مکه کې په کورو کې بغارې شوې، او په ټوله مکه کې د جنگ د ماتې او د انسانانو د قتلېدو خبر راورسېدی. د مکې انسانان راغلي د بیت الله حرم ته چې د جنگ خبر راورسېدی. ابو سفیان دویم سړی راورسېدی. ابو سفیان ته چې کله د مکې خلکو ویل چې څه پېښه شوه، هغه ورته ای خلکو موږ ته طعنه و پیغور مه راکوئ. دې دوران کې ابولهب راغلی چې د پیغمبر اکاو په ډېر ستړي او ضعیف حالت کې راورسېدی، پر لکړه باندې حرم ته ځان راورسوئ. د سفیان څه پوښتنه کوي، سفیان څه پېښه وه؟ سفیان ورته وایي تاسو موږ ته پیغور مه راکوئ، تاسو موږ ته طعنه مه راکوئ. دې د مکې شپنې دې د مدینې شپنیانو او بزګرو موږ نه یې قتل کړي، په خدای قسم یو بل آسماني مخلوق و چې موږ په ځان سکو، د هغې مخلوق په خاطر موږ قتل سو. د حضرت عباس رضی الله عنه غلام ابو رافع دی، هغې باره پر چیغې کې ولې سفیانه که ستا خبره رښتیا یې، په خدای قسم د آسماني مخلوق فرشتې دي چې الله تعالی ستاسو د قتل لپاره راستولې دي. ابولهب چې کله د ابو رافع خبره واورېده، په لکړه د ابو رافع په دې سر کې ووایه، ورته وایي تم داسې غلطې خبرې کوي لکه ستا مالک عباس چې کوي. ام فضل د حضرت عباس کور والا وه، هغې ولاړه وه، هغې په خپله لکړه ابولهب په دې سر کې ووایه. ابولهب د هغې لکړې سه تلی تلی په درې ورځې دننه کې قتل سو، او په ژوند کې بدن داسې خصمانانو وکړو چې بیا څوک ژوندي ورتلی نه سو، بیا زامونو پر لکړو باندې پورته کوي، یو ځای د خاک لاندې کوي. چې کله معرکه خلاصه سوه، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عادت دا و درې ورځې د بدر په میدان کې نورم قیام کوي، د بدر مقتولین را کشي، قلیب بدر چې کوم څا دی دا مړي په دې څا کې اچوي. چې کله صحابه عتبه در پښه نیولی دی را کشی، د عتبه بچی ابو حذیفه دا په مسلمانانو کې ولاړ دی. چې کله د دې پلار لاشو بدن ته ګوري نو دا رنګ یې تک ژړ سو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته حذیفه د دې پلار ډېر غم در سره دی، مهاراج د په سترګو کې اوښکې راغلې، ورته د الله رسول په خدای قسم د پلار غم نه دی را سره، صرف د یوې خبرې افسوس راته ودرېدی چې زما پلار په قوم کې ډېر لوی سردار و، زما پلار ډېر هوښیار و، دا نا انسان و، او زما پلار د قوم ډېرې لوی فلسفې سلی و خبرې خلاصولې. نه معلوم چې الله تعالی په کوم جرم د اسلام څخه محرومه کوي چې نن پر کفر باندې قتل سو، پر کفر باندې ولاړی. د دې خبرې ډېر غم را سره دی، د الله رسول د بلې خبرې غم نه دی را سره. چې کله مړي دې قلیب ته ورشوسلو، نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته وایي چې تاسو وګورئ دا ابو جهل لاش چیرې پروت دی، چې د ټولې مکې سردار دی. حضرت عبدالله بن مسعود د مدینې انصاری صحابي دی، میدان که ګوري ابو جهل د جنگ په یو کنج کې پروت دی، او تر دې وخته پورې لا زخمي دی، قتل نه دی. او حضرت عبدالله بن مسعود ورته ودرېدی، ورته یې ظالم الله تعالی رسوا کړي، الله تعالی شرمنده کې، الله تعالی د مسلمانانو په لاس اخرنۍ قتل کې. دی ورته وایي شپانه، ځکه حضرت عبدالله بن مسعود دا حذیلی و، او حذیلی قبیله به ډېر پسونه درلود، او حضرت عبدالله بن مسعود به په ابتدا کې پسونه قتل کړل. ورته وایي شپانه، په دې کې د ماتې څه خبره ده؟ په دې کې د رسوایۍ څه خبره ده؟ معرکه راغله، په معرکه کې قتل سم، په دې کې د رسوایۍ او د شرم هیڅ خبره نشته. صرف د یوې خبرې افسوس را سره دی، هغه دا دی چې د بزګرو د شپنیانو په لاس باندې قتل سوم، چې د مدینې والا شي کاش زه د یو عزتمنو خلکو په لاس قتل سوی وای. حضرت عبدالله بن مسعود پر دې سینه باندې ورکشی ناست دی، وره ورته یې د شپانه بچی د ډېر لوی سردار پر سینه باندې ناست دی. ورته یې د زما توره واخه، زما سر په دې غاړه ته نږدې، د دې بدن سره نږدې پرېکړه،
چې کله تا زما سر اخستی چې خلکو ته دا ور معلومه سی چې دا څومره لوی سر دی، د څومره لوی سردار دی، او چې کله دې زما سر خپل ملګری محمد ته ور وړې، زما یو پیغام ورکا، ورته وایه چې کومه زمانه مې څومره نفرت تر سکاوی، زما دې په رب د کعبې قسمې چې نن ما هومره نفرت تر سکاوی. حضرت عبداللہ ابن مسعود سر فریقے او دا سر فریقے دو سو رستے راوڑے پیغمبر علیہ السلام تے کشیش ہوئے، پیغمبر علیہ السلام تے دا ابو جہل پیغام پیش کے، پیغمبر علیہ السلام سترگو کی اوشکے رالے اور تے دا زما دا امت فرعون دے، او زما دا امت فرعون دا موسا دا فرعون اسا دیر شدید تری، دا موسا فرعون چی کلا پا دریاب کی غرغٹا سو نو اخری زلی دا چیغی کی چیز تو بکاجم، حضر جبرائیل علیہ السلام دا دریاب دا خارت خلور ڈکا کلا چی دا سنی پر دی وقت باندی تو باو کاجی اللہ تعالی تو با قبول کی، نو دا موسا فرعون پر آخرینی وقت باندی دا تو بی ناری و چیغی کی، لیکن زما دا امت فرعون چی دے پر آخری وقت باندی ہم دا کلمہ دا چی ویزستا سا مخ کی سمر نفرت کو موس میں مغمور در سا نفرت نولیحق الحق و یبتل الباطل، دے اللہ تعالیٰ دا صحابو دا استقامت امتحان اخستے، اللہ تعالیٰ دا صحابو دا مجاہدی امتحان اخستے، دا اغی استقامت و مجاہدی پشکل اللہ تعالیٰ صحابو تا فدمر کم وسائلو فدمر کم طاقت او فدمر کم وسو استعداد باندی پر دمر لوئے قوم باندی پر دمر لوئے لقافلہ باندی پر دے دمر لوئے اشکر و لشکر و اسبابو باندی فتح و فنصیب کر، خود اغی استقامت چپ ہر عمل کے راضی دا د چا په زور باندې د دې استقامت استعداد په انسان کې زیاتیږي، نو هغه د استقامت استعداد الله تعالی په دې روژه کې، ځکه د بدر اوله معرکه چې د فارق بین الحق والباطل معرکه وه، د دې استقامت په شکل چې الله تعالی په هغه کې د صحابو استقامت معلوموي، هغه هم الله تعالی په دې روژه کې پر صحابو باندې کښېښوله. نو روژه یو قسم انسانانو ته د استقامت درس ورکوي، که د نه پسته قازاراله تاسو به استقامت کوئ، که د شیطان وسوسه راله د هغې په مقابل کې به تاسو استقامت کوئ، او که د خوراک تقاضا راله د هغې په مقابل کې به استقامت کوئ، او که د شهوت تقاضا راله په هغې کې به استقامت کوئ. د روژې مقصد هم دا دی چې د روژې په خاطر باندې د انسان نفس کمزوری سي، د انسان شیطان کمزوری سي، او د نفس و د شیطان د کمزورۍ په خاطر باندې الله تعالی بیا په ټوله کال کې د نفس و شیطان د انسان په قابو کې ساتي، او چې کله ټوله کال نفس و شیطان د انسان په قابو کې فات سي، بیا خو انسان د تقوا مالکی، او تقوا هغه شی دی چې د ټولو مشکلاتو حل دی، او تقوا هغه شی دی چې د ټولو ضروریاتو حل دی، او تقوا هغه شی دی چې د انسان د ټولو اسبابو د اسانه کولو بهترینه لار بلل کیږي. اللہ تعالیٰ تا پٹول انسانی دے انسان پٹول اعمالو کی استقامت بہترین عمل دے، چکل مشکلات راسی دا مشکلاتو پا مقابل کی استقامت کول، او دا استقامت دا فار بہترین نمونہ دا روجی مبارک نیاشتا دا، او زدہ کل واقعہ بینوم چا اللہ تعالیٰ تا استقامت سنگ خوش دے، او پٹول اعمالو کی دا اللہ تعالیٰ بے استقامتی نا خوش عمل دے. حضرت سری سختی رحمہ اللہ فبارک راضی در روژی پا میاشتا کرا روان دے، چی کلا در یوزایا پوری پر دشت باندی روژہ دا او غرمس والا او تجھے دے او ستڑے دے، نفلارا کی او سنستا آخرے دے او درخت فیدا کلا مرد دی درختی و غرما او دی او سر سایت لشپری و اتے چیزان آرام کی، چی کلا دی درختی سا دخوب سا ستر گرا رونیس بی، نو یو قسم آواز راضی پا دی غش کے مشتی پا دی باندی نفوج ری چی آواز دکمی خواہ دی پر طول راکشی ناسے پر دخشا و قاوگوری سوک نستا، آخر چی دا دیر توجو سا ورست توجو برابر کا که گوری دا آواز دا دی درخت دا تنی سرا پورتا کیش، دکا غید اللہ تعالی ولی دی او دا دا ولیاء و کرامت دی چی دا کشنی جب گئی ولی سی زمور دا عقیده دا دا ولی دا کرامت پا خاطر اللہ تعالی دا درخت بیخی گئی ولی سی، چی کلا دا دی آواز تا غرشونی وی نو آواز دا درخت دی دا تنی سر آوزی، نو آغا درخت دی تنصور تا وی ورطا یا سری کن مثلی اے سری سختی زما غندی زندگی تیرکا دی، چونکی یو طرف تا روجہ دا او بل طرف تا ستڑے مسافر دے او بل طرف تا دا اللہ تعالیٰ دیر لوی ولی دے، نو اللہ تعالیٰ دیر فراست پر کردے دے برا دے درفتی توائی فکیف آکونو مثلک ستا بندی زندگی سنگتی رکم، اغا سور دوئی ان اللذین یرمونانی بالاحجار
فارمیہم بالاسمار خلق دلان دی سما پا کانو باندی ولی زید دلور طرف پا میوو باندی ولا تازو دا میوو دا پخوال زمانہ لی دلی چی ما شمان درخت تلان دی ودری سوکے پا چوٹو باندی ولی سوکے پا کانو ولی سوکے پا ڈبرو ولی لیکن دلور خواد درخت میوی ورمانی رت رہی ری اور تا زما غوندی زندگی تیرہ کا دا خلق دا بدو جواب پا شو باندی ورکا دا خلق دا تجاوز جواب پا معافی باندی ورکا د خلق پر بدو باندی د خلق سره احسان او کزما غوندی شو زندگی تیر کا حضرت سره سختی د دې درختی دی خبری ته ډیر حیران ده آخر ورته چې تا دوم را شو زندگی تیر کې نو فکیف مسیرو کې ال نار ای درختی آخره نتیجه دی ولی په اور باندې سوزل دي درخته که هر قسم سی که فنیچر ځینې جوړ کې که دروازه ځینې جوړ کې که هر اسبابو کې استعمال سی یو وخت داسې راځي چې دا زړیږي او د زړې درختی آخره نتیجه د اور د سوځلو بغیر بل څه نه وي حضرت سری سختی ورته فکیف مسیرک الی النار آخره نتیجه دی ولی په اور باندې سوځل دي زندگی دی دومره بهترینه زندگی ده چې د خلکو د کاڼي واری په میوه باندې ورکوي او ورته نتیجه دی دا ده چې په اور باندې آخر ولی سوځل کیږي دا ورته په ما کې ډیر ښه خویونه وو لیکن په ما کې یو ډیر بد خوی وو هغه بد خوی مې پر دې ښه خوی باندې اوبه تیرې کړې نو ځکه الله تعالی دومره راته په غوسه سو چې آخره نتیجه مې ورته په اور سوځل سو حضرت سری سختی رحمه الله ورته وایي هغه بد خوی فتا کې کم خوی وو چې د هغې په خاطر ته د سوځلو سره مخامخ سوې دا ورته وایي فاملیتو بالهوا ها قضا و ها قضا په ما کې استقامت نشته چې کله د دې خوا هوارا باندې راله دورې ورسره کږېږم که د دې خوا هوارا باندې راله دورې کږېږم که د دې خوا زوره باندې راله هغه طرف قبلوم که د هغه طرف زورور سو بیا دا طرف قبلوم زه د زورور ملګری یم زه د مشکلاتو په مقابل کې استقامت نه لرم او زه پر ځای باندې درېدی نه سم زه د هواو سره ګرځم د هواو سره چلیږم د هواو سره ګرځېدل او چلیدل دا الله تعالی ته دومره مبغوض عمل و چې زما پر شو عملو ټولو اوبه تیرې سوې او زما آخره نتیجه دا سوه چې زه به په اور سوځل کیږم نو ځکه الله تعالی انسانانو ته په اعمالو کې د انسانانو سره طلب د استقامت کوي چې په هر عمل کې به استقامت کوي او الله تعالی ته په ټولو اعمالو کې خوش عمل استقامت دی او الله تعالی ته په ټولو اعمالو کې ناخوش عمل به استقامتی ده چې نفس دی هم په دوکه کې اچي شیطان دی هم په دوکه کې اچي انسان دی هم په دوکه کې اچي قریب دی هم په دوکه کې اچي نارینه دی هم په دوکه کې اچي زنانه دی هم په دوکه کې اچي او د استقامت د دې خوش عمل دپاره بهترینه تجربه او بهترینه نمونه دا د روژې مبارکه میاشت ده چې په دې کې الله تعالی انسان ته د نفس مقابله کې استقامت کول د شیطان په مقابله کې استقامت کول او د الله تعالی د نورو داسې اعمالو چې الله تعالی په هغې ناراضه کیږي د هغې په مقابله کې استقامت کول دا د روژې درس دی او دا د روژې حکمت دی او دا روژه الله تعالی د دې دپاره ایښې ده نو الله تعالی دې زموږ او ستاسو زندگی کې استقامت راولي الله تعالی دې زموږ او ستاسو روژه داسې جوړه کړي چې د هغې اثر زموږ او ستاسو د کال پر ټوله عصر پر ټوله زمانه راسي چې د هغې په خاطر باندې زموږ یوولس شپې په عبادتو په ښو اخلاقو په یوولس میاشتې په عبادتو په ښو اخلاقو په استقامت کې تیرې سي الله تعالی دې داسې خبرې قبولې وګرځي واخلي.